بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه دی آفس اټومیشن. نو مونږ به د ټول نه لاول چې یاره آفس به مونږ سره څنګه انسټالیږي، نو د ټول نه لاول زه تاسو ته چې کومه طریقه ښیم، نو هغه د آفس ته چې یاره تاسو به سیسټم ته آفس مایکروسافټ آفس به تاسو څنګه انسټالوئ. دا زمونږ سره آفس دی، مثال کې طور باندې ما په دې باندې کلیک وکړم. پدې نور څه پتا سو دلته خیالو کې دلته رالی سیټ اپ، په دې سیټ اپ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کلم کلیک وکړو دلته به یو تاسو راشي یس، بل به درته راشي نو. نو تاسو به په دې یس باندې کلیک وکړئ. چې کله تاسو په یس باندې کلیک وکړو نو ستاسو سره به دا یو بیل باکس په شکل کې دا راوړي. نو تاسو به دلته وایئ چې چوز د انسټالیشن یو وانټ، کسٹمایز یې کول غواړي او که نه انسٹال. نو کسٹمائز مین چې یو یو تی ته کول غواړي، لکه بعض اوقات داسې چې سړی تی یو یو دا کوي، لکه ورډ تی ځان له انسٹال کی، پاور پوینټ ځان له انسٹال کی، ایکسل ځان له انسٹال کی. نو موږ به وچې نه، بلکې ټوټلی موږ شیشه پکار دی، ټوټلی ارت سره انسٹال کول پکار دی. نو موږ به انسٹال باندې کلیک وکړو، زموږ سره به ورډ چې دی نه هغه به زموږ سره انسٹال یدل سٹارټ شي. نو دا اوس تقریبا څه میکسیمم یو نیم منټ دوه منټه اخلي، په دومره ټایم کې دا لکه زیاده سي زیاده دا زمونږ سره اوس انسټالي تاسو مخامخ. نو کوشش کوئ چې تاسو څنګه ورډ انسټال کو، انتهایی ایزی سبجیکټ دی، ډېر انټرسټینګ هم دی. وګوره لازمه دا ده چې تاسو په کې دلچسپي ظاهره کړئ. زه خو آلرېډي په دې کې دلچسپي ظاهروم، خو وګوره ستاسو له طرفه فیډبیک به هم د دلچسپۍ په شکل کې نو څه مفید پیل وای دا زمونږ ستاسو تاسو واخلي. او چرته تاسو پکې دلچسپي نه ظاهره ولا، ظاهره خبره ده چې کله یو شی چې څوک دلچسپي نه ظاهره وي، د هغه چې کوم فیډبیک دی، د هغه چې کوم آوټپوټ دی، هغه په هغه کې نو انشاءالله زما د طرفه خو به ټول کوشش لري چې زه خو خپل دلچسپي تاسو ظاهروم. دا چې تاسو خپل چې کوم فوکس دی هغه تاسو ته دې کار باندې ورکړي، انشاءالله انتهایی ایزي دی، هېڅ هم پکې نشته دی. خو ټوټلي ډیپینډ په تاسو باندې کوي، پریکټیکلي ورک دی. نو انشاءالله ما ته خو څه مسله نشته دی، خو که څه مسله تاسو ته راځي بے شکه هر یو ټایم زه تاسو ته اویلیبل یم. بالکل تاسو زما نه تفوس کولی شئ، زه به تاسو له دې جواب درکوم. نو دا زموږ سره اوس هغه انسټالیشن چې دی نو هغه زموږ سره په پراکټس کې دی. د انسټالې دوه طریقه خو ستاسو مخامخ ته په سکرین باندې تاسو ته ښکاري. په دغه طریقه باندې زموږ سره انسټالېږي. دا چې اوس څنګه انسټال شي، د دې نه وروسته زه تاسو ته بیا په دې کې پریکټیکلي کار شروع کوم چې یاره په ورډ کې به موږ کار څنګه کوو، ایکسل د څه لپاره موږ یوز کوو، ورډ د څه لپاره یوز کوو، پاور پوینټ موږ د څه لپاره یوز کوو. لکه شارټلي به زه تاسو ته ووایم، ورډ چې دی نو موږ په دې کې میجارټي طور باندې موږ چې شی کوو، لیټرې پکې کمپوز کوو، مختلف قسم کې دغه پکې کوو، کار پکې کوو، انټریز پکې کوو، لکه ټیبل هم پکې موږ جوړولی شو، مختلف قسم کې کار پکې کولی شو. او ایکسل چې دی نو په دې کې موږ ډیټا انټری کولی شو، لکه موږ څومره چې ډیټا دا هغه ډیټا چې دا نو هغه موږ پرګوله پکې شو پټ کولی، ډیټا پکې شو انټری کولی. یعنی مختلف قسم کار دی د ایکسل په هغه کې دا موږ کولی شو. پاور پوینټ کې موږ پریزنټیشن ایشو تیارولی، لکه اوس مثال کې طور باندې یو چیز باندې ته چاته ته یو چیز ډیلیور کول غواړې، نو په پاور پوینټ کې ته په بهترین طریقه باندې پاکې سلایډونه دي، په هغه کې به موږ پریزنټیشن تیارو. دا شاته را روان دي انشاءالله پریکټیکلي. زه خو به کوشش کوم انشاءالله چې په بهتر طریقه باندې هغه چیز تاسو ته ډیلیور کړم. خو تاسو کوشش وکړئ چې یاره تاسو هم ماته دغه جواب په صحیح طریقه باندې راکړئ. تاسو تاسو انټرسټ کو د انتهایی لازمي دی. صحیح ده، نو زموږ سره را روان دی. تاسو ته اوس خیال کوئ دا چې کوم انسټال شي نو زه درته طریقه ښیم.
दाता सूस क्लोज कहीं।